د کندهار ملي راډیو تلویزیون ډېر ترنو او قدر منو لیدونکو السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاتہ نن شنبه د 1315 مریز کال د دلوی اصل بغې د میاشتې نهمه او د روان 2019 میلادي کال د جنوري د میاشتې 28مه نیټه ده اوس هم ستاسو پام راګرځو د دې مهال خبرونو ته په پیل کې د څو مهمو خبرونو سر ټکی د اسناپ او ملي امنیت لپاره نوي څارنوالان ټاکل شوي زابل والی د کندهار ولایتي ادارې د مسؤلینو سره د وروستۍ ترهګریزي پیښو د غندنې او خواخوږۍ په مخه وکتل او په اروزګان او زابل ولایتونو کې لږ تر لږه 70 تنه وسلوال طالبان وژل شوي اوس هم بشپړ خبرونه وایي نور علي صدیقي بسم الله الرحمن الرحیم څارنمل عبدالرحمن کوشان د کندهار د اسناب څارنوالۍ د رئیس په توګه معرفي سو هغه په حقوقي او سیاسي علومو کې د لیسانس تر کچې زده کړې کړي او د هیواد د لوی څارنوال د مشاور په توګه یې دنده اجرا کړې څارنمل عبدالرحمن کوشان د شنبې په ورځ د ولایت مقام د اداري او مالي رئیس عبدالحنان منیب لخوا د اسناب څارنوالۍ د نوي رئیس په توګه معرفي سو بشپړ جزئیات قدرت الله خوشبخت په چمتو سوي راپور کې د ولایت مقام اداري او مالي رئیس عبدالحنان منیب په یادغونډه کې د استیناب څارنوالۍ د مخکنی رئیس شبیر احمد قیومي کارونه وستل او څارنمل عبدالرحمن کوشان یې د غونډې برخوالو ته د استیناب څارنوالۍ د نوي رئیس په توګه ور وپیژنده ښاغلي منیب په دولتي ادارو کې د ستونزو پر شتون هم خبرې وکړې او یې وویل چې ولایتي اداره هڅه کوي تر څو په ادارو کې ستا ستونزې له منځه یوسي هغه وویل په عدلي او قضایي ارګانونو کې د ریپور هم تر راتلو وروسته په یادو ارګانونو کې سمون راغلی او د خلکو شکایتونه هم د پخوا په پرتله کم سوي دي خوښ بجی یو چې محترم عبدالرحمن کوشان صاحب چې یو مسلکي سړی دی د دې مخې هم په عدلي او قضایي ارګانو کې وظیفه اجرا کړې ده مخې درجې چې دلته د رئیس پیس د استیناب څارنوالۍ د رئیس پیس تینسي د لوی څارنوالۍ مقام د مشاور په حیث یې وظیفه اجرا کوله د ده څه متوقع دا ده چې د خپل عدلي او قضایي ارګانو څخه چون په مجموع کې د دولت ټول ادارې د زنځیر یا د یو زنځیر د یو کړۍ حیثیت لري هیله مو دا ده چې په ښه هماهنګۍ سره په یو ښه صمیمانه فضا کې خپل ورځنۍ چارې مخته یوسي د ولایتي شورا رئیس حاجي سیجان خاک رضوال هم په دا غونډه کې خبرې وکړې او د استیناب څارنوالۍ د نوي رئیس څخه یې غوښتنه وکړه چې د خلکو دوسیې پر وخت خلاصې کړي او خلکو ته جشه خدمات وړاندې کړي هغه همداراز غوښتنه وکړه چې څارنوالان دي د عدالت تامین په برخه کې د هیچا غوښتنې نه مني او د زورواکو او قانون ماتونکو په وړاندې دي جدي اقدامات وکړي زما خواهش ده د نوي څارنوال صاحب څخه دته مبارکي او تبریکي وایم خدای دې راولي خدای دې وکړي چې د کندهار د ولس لپاره خدمت وکړي ولې په دې موږ نو کې امید دي چې دلته ولادت په کندهار کې د کار کړی دی بیا پر دا چوکۍ کړی دی په دغه څارنوالۍ کې کړی دی د ده زموږ خواهش دغه دی چې دوسیې تر هغه خپل وخت و تر هغه خپل زمانه چې هغه د قانوني د ته جواز ورکول سوی دی دی پر دا خپلو څارنوالانو باندې دی دا تطبیق کړي چې دا خپل تر وخت بلا وانړي دا د ځان څخه ایسته کړي نن سبا کې نه کړي په یاد غونډه کې څارنوال محمد عیسی خان هم د خلکو په استازیتوب خبرې وکړې او د نوي رئیس څخه یې غوښتنه وکړه چې د خلکو دوسیې دې پر وخت خلاصې کړي هغه همدارنګه غوښتنه وکړه چې څارنوالۍ دې د قضایي او امنیتي ارګانونو سره همغږي نور هم قوي کړي د قضاتو او د پولیسو سره په ډیرو ځایو کې کارونه مشترک وي د هغو تجربه ورسره شته خو په هر صورت زما په نظر دغه اداره باید مجوده ځان وګوري د کندهار د اطلاعاتو او فرهنګ رئیس په هیلي حضرت ولی هوتک هم په دغه غونډه کې خبرې وکړې او د استیناب څارنوالۍ د نوي رئیس څخه غوښتنه وکړه چې په څارنوالۍ کې د ستا ستونزې له منځه یوسي او د خلکو دوسیې دې پر خپل وخت وڅېړي ښاغلي هوتک هم همداراز د څارنوالانو څخه غوښتنه وکړه چې په ښه مدیریت او ولسته په خدمت کولو سره دې د هغوی باور پر عدلي او قضایي ارګانونو لا هم ټینګ کړي تغییر او تبدیل د دولت اصل دی چې کچېرې مرکزي اداره دا پریکړه کوي چې کوم رئیس کوم ولایت ته ولاړ شي هغه رئیس باید په ډېر ورین تندي دا پریکړه ومني ښه مدیر ښه مشر ښه رئیس ښه والی هغه څوک دی چې د خلکو زړونه لاسته راوړي
په دغه غونډه کې د استیناب محکمې په استازیتوب قاضي محمد طارق نجم هم خبرې وکړې او د خپل اړخې د استیناب څارنوالۍ نوي رئیس ته د هر ډول همکاري ډاډ ورکړ. د عدلي او قضایي ارګانونو البته د محاکمو او د څارنوالۍ یو بل سره داسې تړاو دی چې لازم او ملزوم یې بللی سو، یو بل سره لازم او ملزوم. نو په دې معنا باندې زموږ خپله د ملګرو او د مشرانو هدایت د تل دپاره دا وي چې د عادل او انصاف په رڼا کې. وروسته د استیناب څارنوالۍ نوي رئیس څارنمل عبدالرحمن کوشان خبرې وکړې او ژمنه یې وکړه چې خلکو ته به په پوره صداقت او ایمانداري سره خدمت وکړي. هغه وویل د عدالت د تامینېدو لپاره به پوره هڅه وکړي او چاته به اجازه ورنه کړي چې په څارنوالۍ کې د خلکو ترمنځ توپیریز چلند وکړي. زموږ وظیفه د قانون تطبیق دی او د قانون یو شان تطبیق دی، په ټولو خلکو باندې تطبیق دی. زه به کوشش وکړم چې اول دغه قانون تطبیق د عدالت او د انصاف تامین خپل د ځان څخه شروع کړم، د خپل څارنوالۍ څخه شروع کړم، د خپل څارنوالانو څخه شروع کړم او بیا به نورو خلکو ته ځم. زه غواړم چې تصمیم لرم چې څارنوالۍ د سولې په دروازه تبدیل کړم، خلکو زړونه په لاس راوړو. باید وویل سي یوه ټولنه هغه وخت باثباته جوړېدلی سي چې عدالت تامین او قانون پکښې پلی سي. ختم ګل د کندهار د ملي امنیت د نوي څارنوال په توګه خپله دنده پیل کړه. هغه د شنبې په ورځ د کندهار ولایت مقام د اداري او مالی رئیس عبدالحنان منیب لخوا د یوې غونډې په ترڅ کې د ملي امنیت د څارنوال په توګه معرفي سو. په یاده غونډه کې د کندهار د ولایتي شورا رئیس اید سید جان خاک رضوال، د ملي امنیت رئیس قدر محمد قدر، د استیناب څارنوالۍ رئیس څارنمل عبدالرحمن کوشان، د دولتي ادارې شمېر رئیسانو او قومي مشرانو ګډون کړی و. نورحال د انصار احمد احمدي په چمتو سوي راپور کې د کندهار ولایت مقام اداري او مالی رئیس عبدالحنان منیب د ملي امنیت ریاست د نوي څارنوال په معرفت غونډه کې تغییر او تبدیل د دولت اصل یاد کړ او څارنوال خاتم ګلې د غونډې برخوالو ته د ملي امنیت د نوي څارنوال په توګه معرفي کړ. ښاغلي منیب د ملي امنیت ریاست د پخواني څارنوال ماموریت وستای او د نوي څارنوال څخه غوښتنه وکړه چې په پوره میړانه او صداقت د خلکو خدمت وکړي. په دولتي سیستم کې تغییر او تبدیل یو اصل دی. دا چې محترم خاتم ګل صاحب نوې د امنیتي ملي څارنوال پیس تین سوی دی، دته د الله جل جلاله د دربار څخه د موافقت بریالیتوب خاص کوو او دته ډاډ ورکو چې موږ ټولې ادارې او ولس انشاءالله سره همکاره دی. د کندهار د ولایتي شورا رئیس حاجي سیجان خاک رضوال په غونډه کې د خپلو خبرو پر مهال د ملي امنیت ریاست د نوي څارنوال څخه غوښتنه وکړه چې د خلکو دوسیه پر خپل وخت وڅېړي او ستونزې ورته حل کړي. ښاغلي خاک رضوال د کندهار د ولایتي شورا د رئیس په توګه د ملي امنیت ریاست نوي څارنوال ته د هر ډول همکاري ډاډ هم ورکړ. خو مقصد ما دغه دی چې دوی په دغه خپل ماموریت کې ښه ماموریت وکړي، د خلکو سره، د عوامو سره، د عوامو سترګې و دغه ګرده ودی ته دي، امیدونه یې ودی ته دي. په دغه غونډه کې د کندهار د ملي امنیت رئیس قدر محمد قدر د خپلو خبرو پر مهال د ملي امنیت نوي څارنوال ته د دندې مبارکي وویل او د خپل لورې د هر ډول همکاري ډاډ هم ورکړ. ښاغلي قدر په دغه غونډه کې د ملي امنیت ریاست سره د کندهاري ولس همکاري هم وستایل او د لا زیاتې همکاري غوښتنه هم وکړه. هغه وویل هیڅکله به دښمن ته اجازه ورنه کړي چې ولس ته زیان ورسوي. د ولسونه زه ډېر راضي یم په دې یو نیم کال کې چې زما دلته هغه وسو کار موده مې کېږي، ځکه په دې رابطه باندې ولسونو په موږ باندې په شخصا په ما باندې ډېر احسان اړولی ده او ډېر احسان مند یم د دوی. دا په دې خاطر باندې هغه څه چې زمونږ نور قوتونه په دې رابطه باندې، نور مسؤولین، نور شاخص په دې رابطه باندې باید کار وکړي د مسؤلیت له مخې نه. هغه کار ولسونو، مشرانو او ځوانانو، بالخصوص ځوانانو له موږ سره کړی ده. د ملي امنیت ریاست نوي څارنوال خاتم ګل په دغه غونډه کې ډاډ څرګند کړ چې په پوره اخلاص او صداقت سره به د خلکو خدمت وکړي او ټولې دوسیه به پر خپل وخت وسیلي. هغه همدار ژمنه وکړه چې قانون به پلی کړي، خو په دې برخه کې د ولس همکاري هم اړینه وبلل. ولې زموږ پر اتلو سره، شخصا زما پر اتلو سره، زما په خپل اداره کې، زما په خپل ارګان کې، زه تاسو ته دا ډاډ درکوم چې دا پرسه که فرضاً موجوده، زه په خوان دلته معلومات نه لرم په دې ولایت کې، په دې اداره کې به پاس لیدې نه موجوده به نه وي. هیڅوک به د چانه ناوړه غوښتنه ونه لري، هیڅوک به د چانه نامشروع غوښتنه ونه لري او د هیچا دوسیه به
دقان دی معلوم یاد نه اضافه په سارنوالی کې پاتې نشي. باید ویل سي چې په سارنوالیو کې د ستونزو د له منځه وړلو په موخه د هیواد لوی سارنوالی د ټولو ولایتونو د استناب او ملي امنیت سارنوالان تغییر او تبدیل کړي دي. د زابل والی شاروال او د پوهنې وزارت پخوانی مین ډاکټر غلام جیلانی همایون د ولایت مقام په خنړی پیښه کې د شهیدانو او ژوبلو د غم شرکی په خاطر د ولایت مقام د مالی او اداري رئیس سره وکتل. د زابل والی بسم الله افغانمل او د دغه ولایت شاروال د شن به فورز کندهار ته راغلی و. دوی په ولایت مقام کې د اداري او مالی رئیس عبدالحنان منیب سره وکتل او د ولایت مقام په مېلمستون کې ورستی خنړی پیښه وغندل او په دې پیښه کې د شهیدانو لپاره د جنت او د ژوبلو لپاره د عاجل شفا غوښتنه وکړه. د زابل شاروال په خپلو خبرو کې یادونه وکړه چې د افغانستان او ولس دښمنان تل هڅه کوي چې د خلکو د من څخه هغه کسان یوسي چې د خپلې خاورې او ولس لپاره کار کوي. په خبره افغانان به هیڅکله هم داسې بدو او خونړیو پیښو په خاطر د خپل هیواد د خدمت کولو څخه پر شا نه سي، بلکې لا زیات به د خپل ولس او هیواد لپاره د کار کولو ډېرې هلې ځلې وکړي. د یادولو ده چې درې اونۍ وړاندې د کندهار ولایت مقام په مېلمستون کې چاودنه وسوه چې پر مهال یو شمېر کسان شهیدان او ژوبل سول. د ولایتي ادارې مسؤلینو د معروف ولسوالۍ د وفات شوي ولسوال د کورنۍ د غړو سره د غم شریکۍ په موخه وکتل. د ولایت مقام مالی او اداري رئیس عبدالحنان منیب چې دا مهال د ولایتي ادارې چارې سنبالوي، د شنبې په ورځ د ولایتي ادارې د نورو مسؤلینو سره یو ځای د معروف ولسوالۍ د وفات شوي ولسوال سلیم احمد نورزي د کورنۍ د غړو سره د غم شریکۍ په موخه ولیدل. ښاغلي منیب د معروف وفات شوي ولسوال په کارپو او د خپلې ولسوالۍ د رهبرۍ لپاره یو ښه مدیر والا او د نوموړي له کورنۍ سره یې په دې درانه غم کې ځان شریکیت کړ. د معروف ولسوال سلیم احمد نورزی د پنجشنبې په ورځ د زړه د حملې له امله په حق ورسېد. نوموړي له تېرې یوه کال راهیسې د معروف ولسوالۍ رهبري کول او له دې وړاندې د میوند ولسوال په توګه هم دنده ترسره کړې ده. په روزګان کې د عملیات پر مهال 140 وسلوالو طالبانو ته مرګ ژوبله اوښتی. د روزګان ولایت امنیتي چارواکي خبرو کوي چې د وروستیو عملیاتو پر مهال تر 60 زیاتو وسلوال طالبان وژل سوي دي او تر 80 زیات ټپیان دي. نور حال زموږ د همکار په چمتو سوي راپور کې. د روزګان ولایت امنیتي ځواکونو نن د یوې خبرې ناستې پر مهال وویل چې په مرکز ترینکوټ کې د تیرو څو ورځو راهیسې په روانو عملیاتو کې تر 60 زیات طالبان وژل سوي دي او تر 80 زیات ټپیان دي. د روزګان سرپرست امنیه قمندان مل پاسوال رحمت الله صدیقي وویل چې په وژل سوو طالبانو کې ډیری بهرني جنګیالي هم شتون لري او د ځینو جسدونه لا هم د جګړې په ډګر کې پاتې دي. همدارنګه صدیقي وایي چې د یادو عملیاتو پر مهال ډېر مهمې سیمې هم د پولیسو لخوا نیول سوي دي او دا مهال امنیتي پوستې پکښې ځای پر ځای سوي دي. امنیه قمندان وایي په دغو عملیاتو کې د طالبانو مهم پټنځایونه هم له منځه وړل سوي دي او د ماین جوړولو سیمه هم د پولیسو لخوا نیول سوې ده. په هلمند کې پر تورو سوشولرونکو او بې اسناد موټرونو بندیز ولګید. د هلمند د ترافیکو مدیر وایي د وزیرانو شورا له پریکړې سره سم ښار کې ټول هغه موټر نیسي چې هندارې یې تورې وي او اسناد ونه لري، خو د هلمند عام اوسیدونکي بیا د وزیرانو شورا دا پریکړې د هلمند لپاره پر ځای نه بولي. د دوی په وینا هلمند کې د بې شمېره بې اسنادو موټرونو د نیولو پر ځای دي د قانوني اسنادو د ورکړو لړۍ پیل کړي. نور حال له هلمند څخه د عبدالرحیم مطمئن په چمتو سوي راپور کې. هلمند کې یو ځل بیا د تورو شو لرونکي او بیا اسناد موټرو پر ضد ترافیکو مدیریت کمپاین پیل کړی دی. د ترافیکو مدیر میرزا خان روحانی وایي دغه اقدام یې د وزیرانو شورا د پریکړې پر اساس پیل کړی دی او ټول هغه موټر به نیسي چې شیشې یې تورې وي او اسناد ونه لري. دوی وایي ترافیکو خپل اجرات پیل کړي دي او دغه قانون به پر دولتي او نادولتي خلکو یو ډول پلی کیږي. مکتوبونه راغلي دي شورا وزیرانو په اصطلاح ده، بیا په اصطلاح پر دې کړي چې هغه موټر چې په ښار کې ګرځي بیا اسناد یې هغه ګروي ګمرک ته استوي، ګمرک پوهېږي بیا پر ځا کول هغه مسله د هغو په غاړه دی. او که نور اوزوت یې هم داسې هدایت کړی دی چې هر دی تورې هندارې موټر ولیدي هلته هندارې ورماتې کوي، او هغه تورې هندارې موټر چې خپل چارواکي لري هغه دې خپل هندارې خپل سپینه کوي او که نه سپینه ویلي ترافیکو دخوا پر بندیز دی ورته ماتوي، په ماتې کړي هم دي ورته ماتوي، بیا هم
چاله ازمارات په دې کې نه لرو که چارواکی که ناچارواکی که ملکی که نظامی که بل څوک. د کندهار سپین بولدک تجارتي منډۍ ته هر ورځ په لسګونو ارادې موټر له هرات راوړل کیږي او بیا دلته د هلمند تر پلورنځیو را رسیږي. پر دې ټولو موټرو یو ځل د پرزې په نوم مالیه دولت ته تحویل سوې ده، خو له را رسېدو سره سم د دې پرزو څخه سمدستي نوی موټر جوړیږي او پر عامو خلکو پلورل کیږي. خلک هم دا شکایت کوي چې که دولت غواړي قانون پلی کړي نو د هرات په ګمرکې دې اصول ټینګ کړي او په ګمرکونو کې دې د دې ستونزې غم وخوري. دوی وایي د دې پر ځای چې دولت له خلکو په سلهاو زره موټر اخلي او پرزه کوي یې د حل ښه لاره یې دا ده چې قانوني اسناد ورکړي. نو ګرد موټر بیا اسناد دي، د دې 15 ورځې لس ورځې مخکې خبر ورکړي، اعلانات دې ورکړي چې موټران چې اسناد نه لري هغه باید دلته نه وچلېږي، یا اسناد ورته جوړ شي. نن یو وخت تر مخ خبر ورکړي بیا دې ورته وایي دا ګرد موټران اوس اسناد نه لري. دغه دوی باید اول کنټینران بند کړي، د لویې سره څه چې کوم ځای راځي کنټینران ماتیږي هغه باید بند کړي، وروسته بیا د دغو چانس برابر. څو کاله د مخه د دولت د یوې پرېکړې پر اساس هلمند کې بې اسناده موټرو ته لنډمهاله اسناد ورکړل سوه، دغه لړۍ محدوده او بیرته بنده سوه. له بلې خوا هر کال د بې اسنادو موټرو د بندیز پروسه پیلېږي چې دې کار د دغه ولایت خلکو او دولت دواړو ته سرخوږی جوړ کړی دی. له کلونو کلونو راهیسې د بې اسنادو موټرو په بانه خلک ځورېږي، خو دغه موټرو ته نه هم دایمي اسناد ورکړل سوه او نه هم یو مخیزه بند سوه. په زابل کې لاستان وسلوال طالبان وژل شوي. په زابل کې د ملي اردو د دوهمې فل لیوا قمندان بری جنرال صدیق الله صابری وایي په وژل شوو کسانو کې د وسلوالو طالبانو یو قمندان او یو بهرنی وسلوال وژل شوی دی. بشپړ جزئیات په دې چمتو شوي راپور کې. د زابل د ارغنداب ولسوالۍ په سربند سیمه کې تېره شپه د ګډو ځواکونو له لورې په یوه ترسره شوي کمین کې لاستان وسلوال طالبان وژل شوي دي. په دې ولایت کې د ملي اردو د دوهمې پل لیوا قمندان بری جنرال صدیق الله صابری وایي چې په وژل شوو وسلوال طالبانو کې د هغو یو سر ګروپ او یو بهرنی ترهګر هم شامل دی. نوموړی زیاتوي چې د نښتې پر مهال د وسلوال طالبانو جسدونه په سیمه کې پراته وه چې دوه یې دوی انتقال کړي دي. د صابری په وینا چې د وژل شوو وسلوال طالبانو یو شمېر وسلې او مهمات هم د دوی لاس ته ورغلي دي. کمین ته وتلی وو چې د کمین په ترڅ کې طالبانو سره مخامخ شول او په دغه جګړه کې داسې کسه طالبانو ته مرګ ژوبله واوښته چې د هغوی مړې اوس هم په ساحه کې پراته دي او د دوی دوه مړې چې یو یې مولوي صدیق شعیب نومېږي پاکستانی ده او بل یې ملا رحیم نومېږي چې دلې مشرقه وده دوی موږ خلاط ته انتقال کړل. بل لوري د زابل د والي ویان ګل اسلام سیال وایي چې په دې نښته کې اته وسلوال طالبان وژل شوي او 15 نور ټپیان شوي دي. ویان زیاتوي چې نښته هغه مهال رامنځته سوه چې وسلوال طالبانو پلان درلودی چې پر یو شمېر پوستو بریدونه وکړي، خو په خبره چې ګډو ځواکونه یې په اړه معلومات ترلاسه کړي او دوی یې په نښه کړل. دا وسلوال طالبان په داسې حال کې په ارغنداب ولسوالۍ کې وژل کیږي چې د دوهمې پل لیوا د قمندان په خبره چې اوسمهال د دې ولایت په لیرو پرتو سیمو کې د شفاق دوه په نامه پوځي عملیات دوام لري چې ډېرې سیمې یې د وسلوال طالبانو د شتون څخه پاکې کړي دي. امنیتي ځواکونو نوزاد کې د وسلوالو مخالفینو د چاودېدونکو او نشه یي توکو کارځایونه ویجاړ کړي دي. تېره شپه افغان ځواکونو د نوزاد ولسوالۍ په یو شمېر سیمو کې د دولت د وسلوالو مخالفینو پر مرکزونو عملیات ترسره کړي چې په ترڅ کې شپږ د نشه یي توکو د پروسس کارخانې 15,155 کیلوګرامه امونیم ناتریت کلوراید، 1,559 کیلو مورفین، 200 بیلره نشه یي توکي هیروین، 200 کیلو مایع تریاک، 11 پایه د تریاکو د پروسس ماشینونه، 3 حلقې د نشه یي توکو د پروسس وسایل، 6 پایه ترازو، 4 موټرونه او 3 موټر سایکلونه له منځه وړل شوي دي. سرچینې لیکي چې د دوی شپنی عملیات به لا هم د وسلوال مخالفینو پر سنگرونو، مرکزونو او پټنځایونو باندې دوام وکړي. د کندهار پونتون خبرتیا. کندهار پونتون د 1395 او 1499 کلونو تحصیلي کال لپاره د نیمل ور زده کړو د موسساتو لکه زراعت، عامه ادارې او حسابداري او د ښوونکو د روزنې او عالي انسټیټیوټ څخه فارغ وي او د پاتې لوړ زده کړو د دوام لپاره علاقه ولري. د نوم ثبتولو او فورمې اخیستلو په موخه سر له نن څخه بیا د دلوي تر 15 نیټې پورې دي د کندهار پونتون د محصلانو چارو معاونیت ته تشریف واروړي. د کندهار ملي راډیو تلویزیون ډیر زورنو او قدرمنو لیدونکو د دې مال خبرې مجلم پرم د ځای پای ته رسیږي. د ملتیا مننه کوم. پاته وخت مو نیکمرغه.